خرزو د الاینمنت ډایلاګ لانچ بټن ته ګوره په دې کې سیم ټو سیم هغه کمانډز دي لکه بره چې موږ سویل خو دلته ټیکس فارمیټ دی. اوس مثال د ټیکس کوم هلته دی ورته هم دا داسې وکړه چې رایټ سایډ ته یې بوځه نو رایټ سایډ ته به یې بوځي لکه داسې نه چې څنګه موږ کولی شو. بیا واپس راشي ورته داسې ویلی شي چې مطلب جسټیفای یې که راته اوکې که تا ته به یې جسټیفای یې کړي. زه واپس راځم ورته بیا بل کمانډ دی موږ سره سینټر اکراس سلیکشن. دا دې دپاره یوز کېږي مثال که زه په دې یو سیل کې زه هلته ولیکم چې سټینډرډ انګلیش language and computer. Oh my god, what happened to it? دلته به زه لیکم چې standard English language and computer center. زه غواړم چې همدغه راته څه کا مرج هم کا او سنټرلایز هم کا. بس سمپل دا سلیکټ کړئ داسې او دلته به راشئ الاینمنټ ته او دلته به تاسو سلیکټ کوئ ډسټریبیوټ سینټر اکراس سلیکشن اینډ کلیک آن اوکې. تاسو ته به داسې کې سنټرلایز به کړي. دا اوس وګورئ څه دی سینټر اکراس سلیکشن مطلب ټیکس به تاسو ته څه کړي سنټرلایز وکړي. بیا لاست بل کمانډ دی موږ سره هغه ته وایي ډسټریبیوټ انډینټس. د جسټیفای ډسټریبیوټډ سره ریلیټډ دی. مثال زه به دا سلیکټ کوم او دلته به راځم چېرته دلته به دې کمانډ دې آپشن آن کول دپاره به تاسو سلیکټ کوئ ډسټریبیوټ انډینټس به سلیکټ کړئ بیا به دا آن کېږي ښه اینډ کلیک آن اوکې. تاسو دا کمانډ څه شو مطلب دا کوم ځای چې و دی درته څه کړلو ډسټریبیوټ کړو بس درته فل کړلو. دا اوس وګوره سټینډرډ انګلیش لینګویج ان کمپیوټر سینټر. بیا تاسو واپس که دنه چیک ختم کړئ اینډ کلیک آن اوکې. صحیح دی جسټیفای کوي. بل ورپسې داسې دی که نه ورته هم دا راته څه کا اوس خو دا ټاپ کې زه باید سایز د ټیکس سایز به زه لږ کم کړم چې پته ولګي. ورته هم داسې وکړه چې دا ټیکس باټم ته بوځه نو باټم اوکې اټس باټم. صحیح که به ټاپ یې بوځي د ځینې تاسو ټاپ هم بوتللی شي. صحیح که سنټرلایز کوې د ځینې څه کا سنټرلایز کا اینډ کلیک آن اوکې. بل موږ سره څه شی دی ریپ ټیکس. صحیح دی ریپ ټیکس لکه مخکې چې ما تاسو ته وویل که چېرته زه یو ځای مرچ کړم او د ځای نه لیکل کوم نو ټیکس داسې سیده روان دی. زه غواړم چې همدې باکس کې دی فل کېږي یا د ځای نه ریپ ټیکس کا او یا راشه د ځای نه دی ریپ ټیکس ته چیک ولګوو اینډ کلیک آن اوکې بس دا والا. صحیح دی. بیا بل ورپسې څه شی دی شرینک ټو فټ. دې دپاره یوز کېږي که زه هلته ولیکم مثال هیلو ډیر. صحیح دی هاو آر بس. زه غواړم چې نه دی په دې سیل کې څه چینجز راځي سم نه خو همدا ټیکس دی په همدې سیل کې څه شي شرینک دی شي مطلب فټ دی شي. نو زه به شرینک ټو فټ سلیکټ کوم اینډ کلیک آن اوکې په همدې سیل کې. خو دا پوینټ دا چې ټیکس به صحیح نه ویزیبل کېږي. صحیح لاست آپشن بل ورپسې موږ سره څه شی دی مرج سیلز لکه لږ مخکې مې چې ورته وویل د ځای نه مرج سیل کېږي او یا سلیکټ که راشه د ځای نه څه کا مرج سیل سلیکشن انکم هیر سلیکټ د مرج ریپ ټیکس نه چې ختم کا اوکې مرج شو که نه. صحیح ټیکس ډایرکشن دې دپاره یوز کېږي کله چې تاسو سره پښتو لیکل وي که نه رایټ سایډ نه لیکل کول نو تاسو رایټ سایډ ټو لیفټ ځکه پښتو دې سایډ نه داسې لیکل کېږي او انګلیش دې سایډ نه دې سایډ. صحیح دی. بل موږ سره څه شی دی ډیګریز. ډیګریز دې دپاره یوز کېږي مثال سیلري ده. زه غواړم چې دا پوزیشن چینج کړم که پښتو رایټینګ وي که هر څه وي بس سمپل ډیګري ورته داسې بره بوځئ اینډ کلیک آن اوکې. دا به خپل پوزیشن څه کوي چینج پوه شوئ. نو دا موږ سره څه شی صحیح ګوره که تاسو سره ټیکس په دې شکل کې تاسو غواړئ چې هغه داسې سټرایټ کړئ نو تاسو په دې ټیکس کلیک کړئ اینډ کلیک آن اوکې. صحیح دی.